سوی د دغه خو مخکې لدې چې محکمه کې ماته راکې چې د پښتون په صفته وزنم چې د ما ملګری وو ولې داسې وکړله اچھا دی خلک د چې د دښمنانو تر تسلیمیږي خو بیل خبره ده خو زما ملګری وو د زما جنرال وو ما په اعتماد کړی وو د څه خیانت کول ما په تنه ځته خو دلته او بیا په دې کو د تاکي او برخم داده چې کڅو په وزارت دفاع کې مقابله کې رئیس مخابره ده علیم جان نمیږي هغه به راپورته کېږي خپله تڼۍ به وزني دا وظیفه یې د ګلبدین ناقص دی تڼۍ وزني د ده د وجود د دفاع خبره هم په دې کې مطرح ده د وطن پرېږده د ده د وجود زه د تا د وجود خبره هم ده زه هغه څوک چې د تا قاتل زه په هغه څه خل رحم وکړم دی ماته لګیا سو وایي خو ازبیان خو کودتا صاحب نه کي نو ما ورته وخندل خان وکیل هلته ناست دی نو ما ورته ویلې چې تروالا تر اوسه پورې دا ټول کارونه چې کړي دي دا ازبیانو نه دي کړي دا امین صاحب چې راپورته شو د ترکي صاحب په مقابل کې دا ازبی نه وو وایي صاحب ازبیان دا کودتاوې نه کي دا دی چې راپورته شو د ما په مقابل کې دا ازبی نه وو نو ویز بای کو ویز بای غلی ناس سیاسی داسې فکر کوي چې لکه چې نو ویز بای کڅخه و نه نه تاسو بر حق یا سي دي خاطر نه چې لکه چې نو ویز بای بل چیر ته مت متعلق پارت تیپ ماو سره خبرې وکړلې دای ال تقانیسو دلایل نه درلود ولې دی جس خچوت نو صاحب لاړو وای دا تو تیادا د ما په مقابل کې او د خلچانو په مقابل کې صاحب مشهور ادا سکل او ګراس صاحب کیناسیدو په هغه کې په وزارت دفاع کې او په ځان باندې صاحب پیرې راټولې کړلې لکه میشلون چې هلته په هغه کې ناست دی په لبنان کې دی هم صاحب هلته کیناسید اوس ورته تلیفون کوم تلیفون مې نه پورته کي سړی ورته لېږم سړی ورته سړی نه زه خبر شوم چې تاسو راټول شوي وئ چې ستاسو جرګه ورته ورلېږم ده نه منل څوک کنه سرجن خان دا ټول زه خبر وم چې تاسو سره ټول راټول شوي بلاخره د جهان کې دا ډېره مشهوره کړله د دې یو مشاور وغه ته وویل چې که د ما او د ده تر منځ کښېنئ اول خو دی د ما وزیر دفاع زه بیا د ته مشر د ما دپاره یې لاس پورته کړی یې زه منشي عمومي کړی یم زه هلته په لویې جرګې کې هم رایه راکړې ده خو خیر ده که د ده نه په سنه کې هم زیات یم مخکې له دې چې دلته راشي لکه چې اوس ګلبدین مراجعه کړي شورویانو ته چې رکه زور مو خو په دې نجیب باندې ونه رسېده نو یې تاسو شورویانو نه خواهش کوو یې تاسو شورویانو نه چې دې نجیب ته ووایي چې دا چوکۍ خو راخوشې کړي اتر پرونو پورې چې موږ باندې ټول اتهامات لګول چې شورویانو تاسو را وستي یاستئ دلته افغانستان اوس وردي صاحب چې دې نجیب ته خو ووایي دا چوکۍ خو موږ ته راخوشې کړي یعنی تاسو شورویانو د خدای دپاره دا چوکۍ خو موږ ته را ده مراجعه وکړه چې صاحب شورویان که د ما او د ده تر منځ کښېني پښتو مرکه جرګه هر شی شته ده نه غوښتل خو خیر کښېناسېدو سره دا روغه جوړه مو وسوه آخر روغه جوړه څه شی ده یو درې څلور دانې جنرالان کرا درې جنرالان کرا خوشی کی په سترګو سبا څلور در خوشی کړم یو مې په اضافه کړلو سبا ته مې جنرالان ور خوشی کړل څلور مالې کار دې نه کوي خاینین دي وایي بس کار دې نه کوي خاینین زه به دا خبر واقعیت خبرې دا ده چې سبایي جلسه دایره کړله مختصر یې دایره کړله ویل چې دا خاینین وو دوی داسې جفا کړې وه موږ زندان ته ور وسپارل ما د رئیس جمهور نه تقاضا وکړله د دې خاطر نه چې د ما قدر ساتلی وي او د اردو ته یې لږ مورال او روحیه ورکړې وي دغه د دوی وبخل چې خبرې هلته کړې وي زتي خبره ختمه وه بله ورځ خبرېږم چې نه د دې فرقې د ټانک د غوند قمندان تبدیل چې د ده خبرې نه وه اورېدلې خپل سړی هلته کښېنوه ابل ځکې دا سړی کښېنوه ابل ځکې دا سړی کښېنوه دا د شیش دپاره کې را ومې غوښتلو چې تڼۍ صاحب د شیش دپاره دا خبره کوي وایي صاحب دا خو هسې عادي تغییر او تبدیل دي مالې تر اوسه به دې څومره تغییر او تبدیلات کړي ویل صاحب یو درې زره نفره به مې کړي مال چا درته څه ویلي ووایي نه
ملخوص وزد سره غل شاسیت ما سره غل هر څوک دا خبره پورته پورته کوي سور دي غلې کنه په ویروس سره دا تغییر تبديل سره کو ای پی لګیو حال ته ماته دا زنګ په زین کې راو ویل سو چې دای کوم مقصد لري چی شل دي چې ټانک په سیګرزي ده دا وای په سیګرزي دا دی په سیګرزي یا په سی ما کولای سوې زه تاسو ته یایم ما کولای سوې چې یو فرمان ورکوم چې حالت استقرار دی حالت جنگ دی د توران او د بریټمن تر سطح پورې اقدامات به له ماده توافق څخه څوک مقرري نشي کولای دا سوې مې کولای دا ما و نه کړل دا لوی سړی غټ سړی تاسو دومره عزت په سلام مشر کړم وزیر راپور تاسو د دې په مقابل کې ورته وایم چې دا ټول ساينټور مې د تا واخیستل بیا به خلک ته دی وایي په جرګې کې به وایي بل څه ته به وایي پښتو کې به دا خبره کی چې زه خو ملامت نه یم دغه وزیر دفاع نو ما د پر سیاست او اعتبار پاتې سو دای مونه پریږدي چې تر ډګرواله پورې په قوانینو کې زما قرار کوم نو دا اعتماد دی چې نه جی په مات کې نه مال ټول اعتماد دې سره اعتماد مې پرې سل نه کړو دا خبره زه تاسو ته بربند کوم چې په اخر شپه ورځو کې چې دا تصمیم کولو او څه معنی ورونه کول تطبیقات سر تر رسولو ملګری ماته راغل کې نه سیدل وای نه جیبه مالا ویل هر څوک چې مخکې سوال هغه یې ګټي مخکې سنه جیبه زه په عمر کې نه مخکې کېږم ځکه چې ځکه مخکې سم سبا ته به د افغانستان خلک ماته یایي ولو چې دی د پاکستان ته وتښتېدلی دی چې دا نجیب چې دی پاکستان ته وتښتول ده پې حمله وکړه د پې تعرض وکړه نجیبه تا څه درلودل څه نه درلودل پاچایي دې درلوده دا دې درلودل هغه د رئیس جمهور منشي عمومي تا ولې د وزیر دفاع په مقابل کې داسې څپېړه ورکړه زه نه کوم وای صاحب که دوی مخکې سوله وې ګټله مالې امیدوار یو لاره مو بر حق د خدای تعالی د موږ سره ده او دغه عسکري نظام کې خو یو چې تاسو اصطلاح ده د نظامي ملګرو ته مې ویلي چې بهترین تعرض قوي مدافع ده قوي مدافع د پاره ځان تیار کړئ بس تعرض تاسو او خدای لږ مغرور و که نه چې د کماندو د سرحد څخه چې دا یو په اصطلاح د لومړي بریدمن څخه چې صاحب منسوی و تر ډګر جنرالي پورې رسېدلی و چې هغه هم تاسو ته یې ووایم ده ویل چې دا وزارت دفاع ما ته چا بخشش نه در کړی دی او زه چې بیروی سیاسي ته راغلم چا بخشش نه در کړی دا زما استعداد و د ده ما نه مخکې هم خو د ده دا استعداد درلوده ولې نه و راغلی وزارت دفاع ته ولې لوی درسي سوی نه و ولې جنرال سوی نه و ولې بیروی سیاسي ته نه و راغلی ما دا کارونه وکړل ما ده ته قوت ورکړو دا قوت چې ما ورکړی د ده د پښتو په صفت باندې دا چې زه تاته ستا وایم چې تنهی نه دی څوک دی نه پېږم نه یې پېژنم ما چې ده ته دا توان او قدرت ورکړو د ما په مقابل کې استعمالوي بېرته نو ما ویل زه دا کار سرته نه شم زه نه کېږم اول کېږم نه دای خو صاحب راغلی و نو مغروره سوی و چې زه یو نظامي سړی دا نجیب چې ګوري صاحب یو ډاکټر یو څو خبرې زده دي یو څو ژورنالیستانو سره بس سیاست میاست کې قومندان اعلی خاصې نوم پرې ښودل سوی دی نو دی به بیا ما ګټي ځوان څه شي وښودله دا چې تر ټولو ښه صاحب منصب یې ځان بولو ښه صاحب منصب هم نه و دغه نه ډېر ښه صاحب منصبان و همېشه به دا ښه جنرالان او صاحب منصبان ما ته راتلل او دا به یې راته ویلې چې دا نه پېږي په ټولو خبرو وړکی دی دا دې ولې وزیر دفاع کړی دی خپلوي کې پکتیاواله کې نه نیکم ځوان څه شي وښودله دا عادي ډاکټر ملکی سړی د تاسو د مرکوال او جرګوال دلته چې مخې ته درته ولاړ دی دی په ټول دی تر ټولو لوی نظامي اقدام چې د داود خان او د ظاهر شاه په مقابل کې سوی و هسې اقدام دا نه و تاسو ولیدلو په خپلو سترګو تر ټولو لوی نظامي اقدام په مقابل کې چې هوایي قوتونه هم د چا سره یي فلیپین کې برعکس د انتخاباتو لاره کینو راغلی وه د دغه په مقابل کې کودتا وسوه ټول هوایي قوتونه د امریکا راغلل د هغې په ګټه استعمال شول تر شلو ورځو پورې په اوضاعو باندې مسلط نه سو دغه عاجز مسکین د خدای بنده په څلویښت ساعتو کې په اوضاعو باندې مسلط سو دا
دا دې خاطر نه زتاسته